او دا ذکر خپل بچو ته مو خای و بچی ما خام دا کریمات وایا چله دا ستا دا بچی په حفاظت کې ساتي خپل خزی ته وایا خپل مور پلار ته وایا خپل ملګرو ته وایا خپل خسته ذکر دی نو دلته اوس صرف د ما خام دعا روایت ابو هريره رضی الله عنه راوړی دا امام مسلم راوړی دا امام احمد هم راوړی أقوي جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يكسر هذا برسول صلى الله عليه وسلم بس فقال يا رسول الله نووي إيدا الله بيغمبره ما لقيت من عقرب لدغتني البارحة شكايتي وكود دي خبري چي بيغا دشبيز لرم چي چلے وما يعني دشبير على لرم تكرا کرده داگه در اثر ده تکلیفون رسول صلی اللہ علیہ وسلم اما لو قلت حین امسیت کتا ده ما خامی ده ذکر ویلے وی کل چی پتا ما خام شو اعوذ بی کلمات اللہ التامات من شر ما خلق زبنا غوارم پا کلماتو ده اللہ سر چی اگه پورا کلمات تی کامل دی رشتینی کلمات تی ده شر ده اگه سن چی اگه اللہ پیدا کردی دی لم تضرك نتات بدي لرم نقصان نوي در رسول يعني دي كي قول تا اللا تووي چيز پناني سم پتا پوري دا شر دا سي شينا من شر ما خلق چي کم دا اللا مخلوق دا اغا طول لرم بتنوي چي چل دا يسو كلمات تي قول او کچرته بیا د ته مو بیا م مخکې مم ویلی چې کچرته موږ دا اذکار په طریقه شروع کړ کنه صحیح الله رب العزت موږ د هر شر نه وساتي یعنی چې صرف د ماخام په اذکارو کې ته دا وړه غونته کې جمله وې اعوذ بکلمات الله التامات من شر ما خلق الله رب العزت به د مخلوق د شر نه ساتي وکوتای موږ کې ده بل دا چې دې په اسانه موږ ته خبره ملو شي دا زموږ نه خو یعنی استاد ما خو در راشه ما تو جیرا دیس از ذکر را تو خای جی الله پی زما حفاظت کو زیتا تم دا وا اعوذ بکلمات الله التامات من شر ما بیت بل مولای سی پس ورشی دا وظیفو ول جی کم دیو پی سی می سی یره مولای سی زما دیس اگر تا تو زما وظیفو ول کم دا بغاڑی تو اچ یا به بخله کی نی سی یا به بوبو کی حلکه او زر روپی بلگی یا پینزه زرن ابلو در تیو کسوی یو مولی سیب دم اچھے او لاغل ازان تا یعنی دعوی دا قرآن و حدیث کئی بکی او دا اگر فیس پینزه لزر روپی دا سیب دور اخکار کئی دو نو زمان دا خبر بڑی رو وزنداری کئی دا اگر پینزه لزر والا ها اگر با وزنداری اولی پیسی پی لگی تا پلا رہے کہ ڈاکٹر سے ملے ہوشی ہوتا ہے ڈاکٹر سے زمان میں ایدہ خراب پتا ہوتی شاکہ ہوئی زدہ کہ گولی بکیزان لراوال ہوتا ہے دا جیسی مزن ہو رکی سڑی کچھ لینڈ کے ہوتا کھی نہیں او دکھی بکی او خوری او پیس ورکی او بیارتا ڈاکٹر ہمی اسو خبری واو رہی او بیارتا دوائی بولی کی نبی او ایدہ ہوئی سم پو ڈاکٹر ہو اب پو بسو پا دی جی دستڑے شو نو دا اس کوری وزی پدا و قدر آگا چاہ تا معلوم دے چی چاہ تا قدر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرو معلوم دے اعوذ بی کلمات اللہ التامات من شر ما خلق او دا ذکر خفلو بچو تا مو خواهی و بچی ما خام دا کلمات وایا چی اللہ دا استا دا بچی پا حفاظت کی ساتھی خفل خزی تا وایا خفل مور پلار تا وایا خفل ملگرو تا وایا خفل خیستا ذکر دے او اسو کلمات تھی او اس کے سڑے دا ہوئی یعنی زمان پا ملکیو ناشنا خبر دخل ہے کہ اکثر مولیان ام کئی ننوی خیر دے اللہ یادی خیر دے اللہ یادی یعنی زخو با دا عوامو نسگی لوکم چی مولی سے بوم دا ہوئی آو دیکی سدی خوا اللہ یادی کدما خام ذکر سحر ہوئی دا سحر آگا ما خام ہوئی تسل خلق تنگی را تنگی پرید چرا خلق دا اللہ بندگی کئی نو عوامو یو گر مولی سے سو مدرانا خبر اوکڑ چی پریدی جرا خلق دا اللہ بندگی کی منگوائیو آو منگم دی خلقو تاوائیو چی بندگی کوئی خو بندگی دیتا ہوئی چی تا آگا سوکی جی سرط اللہ و دا اللہ رسول دا اللہ و دا اللہ رسول ویلی دا آگا ہوکی دیتا بندگی ہوئی چی کل حدیث کی دا لفظ رائشی چی سحر با داوئی نا دا با صرف سحر ہوئی او چی حدیث کی رائشی چی ماخام بے دا با ماخام مطلق ذکر را گئی چی یعنی دا ہر وقت ویلی شی بے ہر وقت ہوئی زکر چی منگ بندگان دا اللہ ہوئی
او بنده هغه څه کوي چې څه ورته سید وایي، چې څه ورته سردار وایي. موږ د الله بندګان یو، الله زموږ معبود دی، زموږ خالق دی. چې څه راته هغه وایي هغه به کوو. د خپل ځان نه په دین کې ګوتې نشو وهلی چې دا را مخکې کوو دا وروسته کوو. او زموږ چې څومره دا قصه ورانه ده کنه، دا بدعات او خرافات زموږ په دې ملکونو کې دي، او دا رسمونه او رواجونه چې د دین خلاف دي، د دې ټولو بنیادي وجه دا خبره ده چې موږ پکې دې ته نه ګورو چې دا خبره دین کې شته او کنه. خو صرف دې خبرې له ظاهري د دین رنګ ورکه بس دا دین دی. او ګوره د نصاراو یو عادت و د عیسایانو چې هغوی به زیړ رنګ په چا پورې کړو کنه. لکه یو سړی به نصرانیت ته راوړېدو نو په زیړ رنګ کې به یې کېنو، دا د هغوی یو خاص رنګ. نو به چې دا رنګ به په چا ولګېدو نو هغو به بس دا سړی څه شو، ډېر رنګ شو په صحیح دین کې. الله په هغوی باندې رد کړی دی په سورة البقره کې چې دا ستاسو مرضي نه دی چې یو خبرې له تاسو د دین رنګ ورکړي. صبغة الله، ځان رنګ کوي په هغه رنګ باندې چې هغه حقیقي د الله د دین رنګ دی. په زیړو رنګونو، په سرو رنګونو، په تورو رنګونو باندې کار نه کېږي. ځان رنګ کړه د الله په دین باندې، ځان رنګ کړه په قرآن او حدیث باندې، ځان رنګ کړه. نو دا نه چې زما استاد ذهن یو شي ته دینداري وایي هغه به دینداري، ابه لازم موږ تلو د قرآن او د حدیث په تله کې چې دې کې دا دینداري ده او که نه ده. یعنی که زه اوس ماسخوتن راشم جومات ته دلته د شپې راشم دولس نیم بجې اوازان وکړم اقامت وکړم او بیا څلور رکعته لمونځ وکړو، او زه دې وایم چې دا خو الله ته نږدې کېده دي، الله یادول دي. او چې دا خلک اودی دا غوره ده که نه الله ته ودرېږي او دوه رکعته وکړي او وژاړي، او دا غوره ده. دې خبرې له اثر نه کوي زما دا خبره، ځکه چې دې خبرې له ما د دین رنګ ورکو نور حقیقت کې دا دین نه دی. نو اوس به سړی دا وایي چې خیر دی، نو شپږم لمونځ کوي، کوپر خو نه کوي. او بس څه وایي، ما د بازو دا خبره ډېر په تعجب کې اچي، مړه وي پرېږده، خلک په ګناهونو او فحاشۍ کې اخته دي، تاسو هغوی ته نه وایي چې ګناهونه مه کوئ، او دلته ده ته وایي چې دا کار مه کوئ. زه هغوی ته هم وایم چې فحاشي مه کوئ، خو د هغې نه دا خبره خطرناکه ده. ولې خطرناکه ده؟ بدعت خو دی، لږ نور وضاحت. دیم جواب دی، دین ښه جواب. بارک الله فیک، دی جواب دی. هغه فحاشي چې کوي هغه دا مني چې زه فحاشۍ کې پروت یم، پوه به یې کړو موږ. هغې په خپله هم مني چې زه په ګناه کې اخته یم. ګناهونه چې کوي هغه وایي خو دا سړی چې دی دې خپل کار ته ګناه نه وایي. نو خطرناک کار د ده دی که د هغه دا دی؟ د ده دا خطرناک دی. نو ځان په دې خبره پوه کوي چې دین هغه دین دی کوم چې الله او د الله رسول بیان کړی دی. لکه څنګه چې امام مالک رحم الله مشهوره خبره کړې ده، ډېره ناشنا، وایي د صحابه کرامو په وخت کې چې کومه خبره دینو هغه نه نوم دین دی، او د هغوی په وخت کې چې کومه خبره دین نه ګڼلی کېدو هغه نه نوم دین نه دی.